تر هغې وروسته چې په کابل کې د روسیې سفارت د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو په دوه ورځنۍ غونډه کې له ګډونه ډډه وکړه. د ترکیې اناتولي خبري آژانس د روسیې د بهرنیو چارو د وزارت د ویاندې له خولې ویلي چې د اسلامي امارات او د سیمې د هیوادونو له ملاتړ پرته هره غونډه له ناکامۍ سره مخ کیږي. اهداف یې رکه به ای کنفرانس تعیین شده بود، به نظر نرسید که اونا به هدف خود رسیده باشه، ولی ایران میتونه که در آینده به حیث یک نمونه سریزی باید کار شوه که بالاخره در آینده مجالس باید به ناکامی نینجامد. این که کشور روسیه آن را ناکام خوانده که گویا طالبان در آن شرکت نکردند، حکومت سرپرست افغانستان با گذاشتن شرایطی که مورد قبول سازمان ملل متحد قرار نگرفت نخواستند در این مذاکرات شرکت بکنند. په داسې حال کې چې دوهې په غونډه کې د استازو د غوروي لپاره کوم معیارونه نه وه، خو په جنیوا کې د افغانستان د دایمي استازولۍ د سرپرست په وینا د هغوی په ډله کې د رسنیو او د بشري حقونو د برخې فعالانو او سیاسي څیرو ګډون کړی دی. له بلې خوا د مولوي عبدالکبیر په مشرۍ د ریاست الوزرا د سیاسي کمیسیون په غونډه کې د دوهې پر غونډه خبرې وشوې. د اسلامي امارت ویان د دوهې غونډې ته په اشارې سره تلو نیوز ته وایي چې دا غونډه د اسلامي امارت د نه حضور له امله ناکامه شوه. اگر شرایط مملکت افغانستان در شستا پذیرفته شد و اهمیت داده شد، بدون شک مملکت افغانستان در شستای بعدی اشتراک داشته باشه، ولی حضور معنادار باید داشته. د قطر د بهرنیو چارو وزارت ویاند د دوهې غونډې ته په نغوتې سره وایي چې په دې غونډه کې د قطر استازي ویلي چې د ملګرو ملتونو په همکارۍ له افغانستان سره د همکارۍ هڅه کوي. دا زموږ لپاره ویاړ دی چې د ملګرو ملتونو تر څنګ له افغانستان سره مرسته کوو. د قطر وزیر زیاته کړه چې قطر د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د لارښوونو ملاتړ کوي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي د دوهې د غونډې په تړاو ویلي دي چې د افغانانو له سیاسي حقونو او د ښځو او نجونو له غوښتنو ملاتړ هغه مسایل و چې په دې غونډه کې پرې ټینګار وشو. توماس نیکولسن پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د دوهې په غونډه کې ځینو ګډونوالو له مخدره موادو او داعش سره د مبارزې په برخه کې د سرپرست حکومت د لاسته راوړنو ستاینه وکړه، او ځینو نورو په دغه هیواد کې د ځینو ترهګرو ډلو د فعالیتونو په تړاو اندېښنه څرګنده کړه.